ملګرو دینه مخ کې چې له تاسو سره دغه مکمله ویډیو شیر کړم، اول به تاسو ته د دې ویډیو په اړه معلومات درکړم چې دا ویډیو چیرته او په کوم ځای کې ریکارډ شوې ده او چا ورڅخه په پټه همدا ویډیو کړې ده. همدغه مکمله ویډیو او دا هر څه در سره په همدې ویډیو کې شیر کوم. ویډیو تر پای وګورئ چې په هر څه پوه شئ. دغه بېغیرته او هسې په نوم پښتون چې ځان ته پښتون او مسلمان وایي او کارونه غیر اخلاقي او غیر اسلامي کوي، دغه دکاندار چې په ارزان قیمت کې دکان لري، لکه څنګه چې تاسو ته په ویډیو کې ښکاري، دوه جنکیانې د ده دکان ته راځي، له ده څخه سودا اخلي او دی هم ورته د مفته سامان او یا هم د پیسو ورکولو لالچ ورکوي او دغه یوه جنۍ همدغه غلط کار ته مجبوروي او همدا غلط کار ورسره کوي. د دوی دغه مکمله ویډیو پوره 15 منټه ده چې پکې ښه ډېره بې حیايي او فحاشیه کړې ده. د دوی هغه ګنده کارونه چې زه یې دلته تاسو ته نشم بیانولی، خو دوستانو دومره درته ویلی شم چې په هیچ چا اعتبار او باور نه دی کول پکار. هر کله چې مو زنانه بازار مارکیټونو ته د سودا اخیستلو لپاره تللې، نو کوشش کوئ د کور نارینه دې ورسره ځي چې خدای مکړه بیا د داسې ځناورو ښکار نه شي، ځکه نن سبا داسې بېغیرته دکاندارانو د ښو دکاندارانو نوم هم وربد کړی. دوستانو، دغه مکمله 15 منټه ویډیو ده چې ډیره فحاشه او ګنده ده. که د هر ملګري د دوی دغه مکمله ویډیو په کار وي، زموږ چینل سبسکرایب کړئ او موږ ته کمنټ وکړئ، موږ به در ولیږو. د نورو داسې تازه او معلوماتي ویډیوګانو دپاره پښتون ټایم چینل همدا اوس سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی او بخون کې رب سپارم. د لوی الله پامان.